دی ویډیو کې به مو درې preposition یعنی preposition over, preposition above and preposition on زده کوو. پښتو کې د دغو درو preposition معنا ده باندې یا پاسه. لکه مو پښتو کې یایو څه زمونږ کور باندې هلیکاپټر لاړو، کتاب میز باندې یخی ده، کړکۍ باندې پاسه پوټو کوړای ده. خو انګلیش کې باندې دپاره درې مختلف ورډز یا preposition استعمالیږي لکه over, above, on. خو ټولو نه وړاندې مو ځان پیوو over باندې. over مو هغه وخت کې استعمالوو چې کله یو شی بل شي باندې حرکت سره لوړ شي لکه The bird is flying over the tree. A helicopter is flying over the house. Dog is jumping over the fence. دین علاوه above مو هغه وخت کې استعمالوو چې کله یو شی بل شي باندې داسې پاسوي چې یو بل نه ټچ کوي او نه حرکت کوي، یعنی کوم یو شی چې پاسوي هغه مومنټ کې نه وي لکه The ceiling is above my head یعنی چت زما سر باندې پاسه ده. The light is above the window یعنی بلب کړکۍ باندې پاسه ده. My nose is above my mouth زما پوزه زما خولې باندې پاسه ده. نمبر 3 ده مو سره preposition on. نمبر 1 preposition on مو هغه وخت کې استعمالوو چې یو شی یو سرفیس باندې داسې یخی وي چې یو بل ټچ کوي. خو سرفیس یو دیواله کیدای شي، ځمکه کیدای شي او چاته کیدای شي. دین علاوه سرفیس یو میزه کیدای شي، کرسیه کیدای شي، لاسه کیدای شي لکه The computer is on the table. The table lamp is on the bedside table. The book is on the table. The paper is on my desk. The shelf is on the wall. The clock is on the shelf. The picture is on the wall. The fan is on the ceiling. Number 2 دین علاوه تاریخ یعنی ډیټ سره او د ورځو نومونو سره هم د on استعمال کیږي لکه He will come on Friday. They went to Peshawar on Sunday. I was born on 1st March 1998. Number 3 کچېرې مو یو ماشین یا ډیوایس باندې کار کوو نو ماشین یا ډیوایس نه وړاندې به مو on استعمال کوو. هغه ماشین یا ډیوایس کمپیوټر کیدای شي، موبایل کیدای شي یا کیلکولیټر هم کیدای شي لکه I work on computer. دې مقصد دا دی چې زه د کمپیوټر باندې کار کوم. She is on the phone یعنی هغه د فون باندې خبرې کوي. I am solving the sum on calculator. I am watching a cricket match on television. کچېرې تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي نو زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې د ویډیو لایک کوئ او چینل هم د سره سبسکرایب کوئ زما که دې شانتې ویډیو تاسو ته په وخت میلاویږي. میلاویږو نیکسټ ویډیو کې، هغه پورې الله حافظ.